یو سړی واده وکړو په ډېر میانتوب خوښه یې وه چې واده وشو نو 3 میاشتې پسې زوی وشو دی بهر تلی دی چې کور ته راغی د کور مخ کې ډولکي غږېږي دی ورته وایي چې څه چل دی اډمانو ورته وایي چې پسر تو شد زوی دې شوی دی نو دی ورته وایي چې و پدر نالت آل خو ما شد 3 میاشتې شوي دي نو څنګه مې زوی وشو تماشا را بند کو کہ میں پرساد نہیں کنم تماشے بند کے خزی تراغے ہوئے خزی داد سے چل دے بیخ پیو آگے بے وقوف تو عقل نہ داری 3 ماہ شد کہ تمہارا گرفتی 3 میاشتی وشوی چې تازنی ولی ما و 3 ماہ شد کہ میں تورا گرفتے او 3 میاشتی وشوی چې ما تنی ولی و 3 ماہ شد کہ میں بخانه تو آمدیم او 3 میاشتی وشوی چې زدی کور تراغلیم 9 ماہ پورا شد نا